سلامونه ګرانو کتونکو محترم برسیب څنګه چې تاسو په تیر پروگرام کې وعده کړی و چې را روان پروگرام کې بزو افغانستان ته او خپل کتونکو سره بد تاسو ال تدیر تلی راغلی دا غزي کلتور او دا غزي حالات او دا غزي د خلکو ژوند جوک او ال تصدی په افغانستان کې نو پدی باندې به ما خیال کړن خبرو کې نو خبري بسم الله الرحمن الرحیم افغانستان خو ډېرې خبرې کول غواړي ځکه چې د چا خبره اگر چې اوس ډېر لري لري وتی و سره خو بیا هم زمونږ کلمې شریکې دي حکومتونه که لري وتی دي حکومتونو د پالیسو او د سیاستونو د وجې نه اوس لر او بر بل دی که نه لر او بر پکې د کوم ځای نه راځي خو یو پښتون دی نو خو بهرحال زه چې په لومړي ځل په ښه بد پوه شوم د ادب د دنیا کې نو هغه زمانه کې به یو پروګرام په افغانستان کې کېدو د هغې نامه به وه غالباً چې د پښتونستان ورځ وه که څه داسې څه وه نو خلک به په هغه تلل باندې یو کاغذي پرمټ و هغې ته به څه ویلې خبر پاس وکړه څه شی و په پاس باندې به دوی تلله وه یو څو ورځو دپاره نو په هغې کې خو ما کوشش ونه کړی شو دغه نه شو بیا ډېره موده پس ارمان خو مې پړه کې و چې یره یو ځل خو لاړی دا چې کوم نومونه مونږ په کتابونو او په لوو کې وینو چې دا خو مو یو ځل وکتی نو هغه موقع ماته د زاخیل او کمرګولې په وجه میلو شوه دا خبره خو مونږ چېرته کړې نه مخکې د کمرګولې په چې هغه د افغانستان د جشن پروګرام به یو دلته هم کېدو سلیټ کې نو په هغې کې هی راغلي وو بیا مونږ ورسره تعلقات جوړ کړل بیا ما هغه دغه کړل بیا کمرګول راغه خپلو کې دا تعلق هم جوړ شو چې دې ځینه ریډیو پاکستان نه د هغې سندرې نشر کېدو شو نو هغه به ما له هر وخت دعوت راکولو چې ته راشه اخر یوه ورځ یې موقه میلاو شوه موقع میلاو شو چې ځکه به د ټرکونو والا زمونږ یاران دوستان خپلوان نو بس په یو ټرک کې ورسور شو او لاړه دا به د کوم کال خبره یې یاره دا نشم ویلی خو دا د داود خان حکومت د داود خان د ظاهر شاه حکومت کې زه نه یم تللی د داود خان حکومت اویایم نه پس او د هغې نه پس نو هغه لاړو تورخم داسې چېرته و اوس خو جنګلې دي هغه تورخم بس یو دروازه وه همدا معمولي غونتې لکه د لنډی غونتې ګیټ نه که هغه هم چرې بند شوي نه وه خلک به پکې لکه د بازار تلل را ته دا خوا او دې خوا نه به هم را تلل دا خوا نه به هم تلل یو نیم کس باندې به چا ګوته کېښوه ته تللی تللی وې چې هغه به داسې د جامې چې بدلې بدلې غونتې وې یا شکل به بدل هغه به هم هغه خاصدارو ماسدارو خپل سیروړو دپاره دغه کولو خو مونږ خو ټرک کې لاړو بس نو شپه مو په لاره راغه په سروبي کې دا د جلال آباد نه بره یو ځای دی بیا چې لاړم نو د ریډیو ته لاړم ځکه چې داخل کور پته خو ماته نه وه دغه کور چې ته رحمان مینه کې نو ریډیو کې نو نو هلته مې ورته سوال جواب پرېښو او بیا زه لاړم ما هغه د ټرکونو اډه کې ویده شوم دا په جلال آباد کې او نه کابل کې کابل ته رسېدلی وو نو هغه د وزګار هم نو بس خوا کې او د هندوستاني فلمونو کتو هم زمونږ نه خوا کې او سنیما ونه وتم زه مور نه وتم سنیما کې مو فلم کتلو چې بار راووتم نو زاخیل او پلار یې او فیملي سره د ګاډي ولاړو نو بس هغوی سره مې سامان مامان واچولو لاړو هغوی کور ته نو بیا به هغوی سره دا څلور پنځه ورځې زه ګرځېدم او پروګرامونه به مې کتل خو ما به دا کوشش کولو
چې ادبی خلکو سره حکومې داوی کوم نو خیر دی او سیاست کې بالکل لکه چې د سیاست د وخت سره ماته د سیاست ډیر ګندا غونډه شیخ کاری خو هغه وخت کې افغانستان چې ونو د لیدلو کتلو وړو خلک مینناکو بدلو اوس چې کوم دی نو هلته اوس هغه شی نشته مکمل کاروباری خار دی کاروباری ملک دی بل هغه مینه هغه محبت او هغه هغه پکې نشته دا خو زما د تلو یوه خبره وه اوس سوال دا دی چې د دې افغانستان او زمونږ په منځ کې تعلق څه دی او جوړ کړی شوی دی څه دی زمونږ دا تعلق د هغه ورځو نه خرابېږي د کومو ورځو نه چې ډیورنډ لاین جوړ شوی دی کرخ راغلی شوي ده او ډیورنډ لاین نه پس هغه د بلتون او د بلوالي چې د کومو خلکو کوشش و هغه کامیاب شو خو د ډیرو کمو خلکو ته به دا پته وي چې ډیورنډ لاین خو ټول د انګرېزانو په سر ورته پي که نه خو په حقیقت کې دا فارسیوانو جوړ کړی دی فارسیوانو جوړ کړی دی او دا خبره چې مونږ واضح کوو که نه نو هغه به د ډېر وخت ته دي او ډېر تاریخ به دغه کېږي خو په لنډه باندې به زه په داسې خلاص کړم چې په دې خطه باندې که افغانستان دی که پاکستان دی که زمونږ ده پښتونخوا ده په دې باندې د محمود غزنوي دا نه راواخله تقریبا تر ننه پورې د فارسي حکومت و اوس خو د فارسی په ځای انګرېزي راغه خو د فارسی حکومت یا په دویمو الفاظو کې د فارسیانو حکومت نو د فارسیانو په باره کې ډېرو کمو خلکو ته پته ده چې دا ډېر متعصب او د مسلمان د پښتنو ډېر شدید دښمني ده خو کمالیان داسې دي چې حکمران خو پښتون ساتي لکه چې په خطه کې پښتون اکثریت کې دی که نه د هغې د ړخو کولو دپاره د سیمبل په طور لکه څنګه چې د برطانیې یو بادشاهت یو علامت دی نور هغه سره اختیار مختیار نشته دغسې د افغانستان حکمران چې کوم وي هغه هم یو ګوډاګی وي نو هغه یې پښتون ساتلی او باقي نور چې دی کار پالیسی هر څه چې کوم دي نو هغه فارسیوان جوړوي فارسي اشرافیه دې ته وایي دا د وخت د سره په حکومت کې شامله ده ښکاري نه خو فیصلې او کارو بادشاه چې کوم وي هغه خو همیشه تاریخ مونږ ته وي چې بادشاه خو نګیر چاپېره چې کومه بړی سي وي او په هغو کې اکثریت دا وي چې بس هغه خو یې په دغو کې مصروف کړی په بیګماتو کې مصروف کړی رنګارنګ ښځې کوي او بس هغه دغه یو ایچ شرط او دغه یو چې یا وزیر یا مشیر ورته څه ووایي په هغې دستخط کوي بس هغه څه کوي نو د بادشاهانو همدغه تی پاتې شوي دي او کار ټول چې کوم دی نو هغه فارسیوانو کړی دی او په دې باندې به رڼا مونږ په تفصیل سره اچو